السلام علیکم. مایکرو کیمرا اے آی انیمل ویډیوز به څنګه جوړو؟ لکه څنګه چې تاسو په سٹارټ کې یو څو کلیپس وکتل د ویډیو ما تاسو ته وښودل، په دې رقم سره اے آی کې دغسې ویډیو موږ څنګه جوړولی شو. تاسو کتلی شئ په یوټیوب شارټ کې، په ټیک ټاک کې، په هر ځای کې، فیسبوک ریلز کې همدا مایکرو کیمرا چې کوم لګېدلي په دې مثال دا د واړه په دې باندې کیمره نصي او بیا هغه پرېښودل کېږي، خپل ځي ته ځي او هلته هغه ریکارډینګ کوي. نو دغسې ویډیو دا په اے آی باندې جوړېږي. دا رښتینې نه وي، صحیح ده. ډېر زیات ویوز اخلي په هر پلیټفارم کې، که ټیک ټاک، یوټیوب او فیسبوک وښیي. نو په نننۍ ویډیو کې زه هم تاسو ته دا طریقه ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ همداسې ویډیو که تاسې په هر څه باندې وغواړئ چې جوړه یې کوي، تاسو جوړولی شئ او په اسانۍ سره په فری ټولز کې، یعنې پیډ به نه وي، بیا تاسو په فری ټولز کې اے آی باندې جوړولی شئ. د دې مکمل سټیپونه پروسس درته نن په دې ویډیو کې ښیمه. که چېرته تاسو نوي یئ، تر اوسه پورې مو چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو زموږ د سپورټ دپاره چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو هم د سره لایک کړئ. که فیسبوک کې مو ګورئ نو فیسبوک کې هم موږ فالو کولی شئ. نو غواړم ویډیو مو ډېره اوږده شي، ورځو د موبایل سکرین خواته، او په موبایل سکرین کې تاسو ته سټیپ بای سټیپ د دې طریقه ښیمه. همداسې اے آی ویډیو موږ او تاسو څنګه په اے آی باندې بالکل فری جوړولی شو. موبایل سکرین ته ورځو او نور مکمل پروسس ګورو. ښه ملګرو، تر ټولو مخکې زه تاسو ته یو بل یوټیوب چینل ښیم. دلته تاسو وګورئ 55 میلیونه ویوز، 15 میلیون، 9 میلیون، 7.15 میلیونه، یعنې څومره ویوز یې اخیستي. دا هم همدغسې کیمره نصب شوې ده په مایي باندې او هغه سمندر ته کوزیږي، هغه بیا ریکارډینګ کوي. جوړ شوی ده په یو څو میاشتې مخکې دا چینل جوړ شوی، ویوز یې وګورئ. نو دغسې تاسې هم کولی شئ خپل چینلونه ګرو کړئ. همدې ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته لینک درکړی، په لینک باندې به اوکې وکړئ. تاسو به ډایرکټ زموږ ټلیګرام چینل ته راوړي او دغسې به تاسو ته ما پرامپټ درکړی، دا ماسټر پرامپټ، صحیح ده. څنګه چې راغلی دغه صفحه ورته خلاص شي، دې باندې به اوکې وکړئ، دا به تاسو سره کاپي شي. څنګه چې کلیک پرې وکړئ، دا مکمل ماسټر پرامپټ به تاسو سره کاپي شي، دا مکمل پرامپټ. بیا به راشئ چټ جی پي ټي ته او دلته به ورته پیسټ کړئ. که تاسو فیسبوک کې موږ ګورئ، په اولني کمنټ کې ما تاسو ته دا لینک درکړی د ټلیګرام، صحیح ده. چټ جی پي ټي کې چې کله دا مکمل ماسټر پرامپټ ما درکړو، دا پیسټ کړو، دلته تاسو ته 15 هغه ښیي، انیملز ښیي، دغه واړه هغه نه دي چې مثال تاسو په کوم یو باندې ویډیو جوړوئ. تاسو صرف دلته یو نمبر ورته انتخاب کړئ، یو نه نیولې تر 15 پورې، مثال میګیان یا چې هر څه وغواړئ. ماوس ورته زه یعنې اووم نمبر کې چې دا ماوس ده هغه زه ورته انتخابوم، اووم نمبر مې ورته ولیکل. زه غواړم چې په دې باندې ویډیو جوړه کړم، یعنې یو موږک باندې، صحیح ده، هغې باندې کیمره ولګېږي. او دا وګورئ، ما ته اول ایمیج پرامپټ راکړو او بیا یې لاندې موشن پرامپټ راکړو. دوهم موشن پرامپټ ده. اولنی چې ده هغه یوازې به موږ د هغې نه فوټو جوړو، ایمیج به جوړو، صحیح ده. دوهم موشن پرامپټ ده، درېیم موشن پرامپټ ده او لاندې څلورم هم موشن پرامپټ ده، پنځم او شپږم، یعنې ټوټل موږ ته شپږ پرامپټ راکړل د ماسټر پرامپټ کې، صحیح ده. په موس باندې یعنې موږک باندې به دا ویډیو جوړېږي. په اولنی به ایمیجي او نور به موږ ویډیو جوړوو، یعنې 15 سینونه موږ سره د ویډیو دي. نو اولنی د ایمیج پرامپټ چې ده دا به ځان سره کاپي کوي. دا وګورئ مکمل دا پرامپټ ما راواخیستلو او کاپي مې کړلو. دا هم چې کله کاپي کړو، تاسو به لاړ شئ کروم براوزر ته، ګوګل کې به سرچ کوئ WHISK، ویسک به تاسو ولیکئ. دا وګورئ WHISK، ویسک مو چې سرچ کړو نو ګوګل لیبس کې ګورئ ویسک، دا صفحه ورته خلاصه شي، دې ته به تاسو لاړ شئ، دې باندې به اوکې وکړئ. کله هم دې باندې اوکې وکړله، دلته انټر ټول باندې به اوکې وکړئ، یو ایمیل به انتخاب کړئ او یو د ایمیل له لارې به تاسو دې ته انټر شئ، صحیح ده. تاسې به لاګین شئ ورته د ایمیل له لارې، تاسو ته خپل موبایل کې چې څومره ایمیل یې راخلي. نو انټر ټول باندې به اوکې وکړئ او کم ایمیج پرامپټ چې موږ کاپي کړو هغه به دلته ورته پیسټ کړئ. دلته وګورئ، کله چې په دې ځای کې پیسټ کړلو، بیا لاندې خوا کې تاسو کتلی شئ دغه سایز، دا به د ټیک ټاک سایز کې موږ ویډیو غواړو، نو په همدې سایز کې زه جوړوم. یوټیوب سایز کې هم جوړولی شئ، لانګ ویډیو. نو سینډ باندې به اوکې وکړئ. کله هم چې سینډ باندې اوکې وکړه، لږ لوډینګ کېږي، موږ ته 2 ایمیج جوړوي. دا هم خوښ نه شو، بیا یې ورته سینډ کړئ. دا بالکل فری ده دا ټول، صحیح. څومره چې وغواړئ تاسو ایمیج دلته جوړولی شئ. نو دا وګورئ 4 ایمیجز موږ جوړ کړو، په دې کې چې هر یو ستاسو خوښ شو. مثال زما دغه درېیم نمبر خوښ شولو او په دې باندې به اوکې وکړئ. کله چې دې باندې اوکې وکړه، خوا کې ګورئ ډاونلوډ، په دې ډاونلوډ به اوکې وکړو. تاسو سره به دا ایمیج د دې ځای نه ډاونلوډ شي. کله چې ایمیج ډاونلوډ شولو، دې نه وروسته به لاړ شئ ګروک اے آی ته. ګوره بالکل فری ده. ګروک اے آی کې تاسو 40 ساعته کې، یعنې هره ورځ تاسو 25 ویډیو بالکل فری جوړولی شئ. که 25 نه زیاتې جوړوئ، بیا بل ایمیل نه ورته راځئ. نو صرف پلی سټور کې زه لیکم ګروک اے آی. که چېرته تاسو سره نه وي انسټال، پلی سټور کې به ولیکئ ګروک اے آی. نو دا وګورئ ګروک اے آی اسسټنټ به تاسو ته راشي، دا به ډاونلوډ کړئ د پلی سټور یا اپ سټور نه. کله مو چې ډاونلوډ کړو، دا به اوپن کړئ خپل موبایل کې.
دا وګورئ ما سره ډاونلوډ شو اوپن کوم کنټینیو وذ ګوګل به کوي او خپل یو ایمیل به ورته انتخاب کوي یو ایمیل له لارې به دې تاسو لاګین شئ اکاونټ بس تاسو دې کې لاګین شي د ایمیل له لارې کله چې تاسو اکاونټ لاګین شو دلته وګورئ تاسو دغه صفحه خلاصیږي دا به سکیپ کوي کله چې دا سکیپ کوي پاس وګورئ ایمیجن دغه ایمیجن باندې به اوکې وکړئ او لاندې کنټینیو به اوکې کوي بیا به لاندې الاو آل کوي کله چې دا وکړم ملګرو نو تاسو دا صفحه خلاصه شي دلته لاندې وګورئ د فوټو د اپلوډ اپشن تاسو درکوي کوم فوټو چې موږ جوړ کړو هغه به ګورئ ایډیټ فوټو باندې به اوکې وکړئ دا به تاسو دې کې راواخلئ کله چې فوټو راواخیستلو بیا به دغه سیټینګ ګورئ به دې اوکې وکړئ او دلته به دا اولنی اپشن ګورئ اتوماتیکلی جنریټ ویډیو فار انیمیټ فوټو دا به بند کوي صحیح ده چې په خپله ویډیو جوړه نه کړي پرامپټ له لارې باید جوړه کړي او ټیک ټاک سایز به ورته انتخاب کوي که یوټیوب سایز کې غواړئ هغه به انتخاب کوي او دا هم چې کله وکړو ملګرو نو دلته خوا کې ګورئ بیا به ویډیو باندې اوکې ورسره وکړئ د ایمیج نه موږ اوس ویډیو جوړو نو راځو دوهم موشن پرامپټ ته نو ایمیج خو موږ جوړ کړو اوس چیټ جی پی ټي ته راغلو موږ دوهم نمبر موشن پرامپټ راخلو کله چې دوهم نمبر موشن پرامپټ راواخیستلو همغه طریقې سره دلته به ایمیج راواخلئ هغه لرې شولو ایډیټ فوټو باندې اوکې کوم همغه ایمیج به راواخلئ دلته به ویډیو ته راشئ بیا به ویډیو باندې اوکې وکړئ کسټم به اوکې کوي او پرامپټ به ورته پیسټ کوي کله چې پرامپټ پیسټ کړو دا به ورته سینډ کوي اول وار تاسو نه ډیټ اف برث غواړي یو کال به انتخاب کوي دلته تاسو وګورئ ویډیو جنریټینګ به شروع شي دلته لږ لوډینګ کوي ملګرو ما ویډیو فاسټ کړې ده ځکه دا ویډیو ما سره زر جوړیږي صحیح ده کله چې ویډیو جوړه شوله بیا دا آپشن ګورئ په دې آپشن باندې به اوکې وکړئ دا وګورئ ویډیو وایس سره جوړه شوله صحیح ده نو کله چې ویډیو جوړه شوله د آپشن وګورئ په دې به اوکې وکړئ او دا به اپ سکیل کوي دا به حتما اپ سکیل کوي چې تاسو ویډیو اپ سکیل سي ایچ ډي شي دا وګورئ کله چې اپ سکیل پوره شو ډاونلوډ باندې به اوکې وکړئ ایچ ډي شوله زموږ ویډیو دا به ورته الاو کوي زموږ دا اولنی ویډیو ډاونلوډ وشو بیک به لاړ شي دې ځینه کله چې بیک لاړئ نو دې هغه ته به راشئ ګیلرۍ ته او دلته به همدا ویډیو پلی کوي تاسو کله چې آخري پورې لاړو تاسو به د اینډ نه یو سکرین شاټ واخلئ آخري سین کې ګورئ په دې ځینه به سکرین شاټ واخلئ کله چې د دې ویډیو آخري سین نه سکرین شاټ واخیستو دا سکرین شاټ به ایډیټ کوي ټیک ټاک سایز کې به یې کراپ کوي دا صحیح ده دا وګورئ دا به سیف کوي چې کله مو دا سیف کړو ټیک ټاک سایز کې دا سکرین شاټ هغه بل سکرین شاټ به موږ اوس ډیلیټ کړو صحیح شو ګورئ پروسیس ته ګورئ سټیپ بای سټیپ نو دې نه وروسته به بیا راشو موږ ګروپ کې آی ته او ګروپ کې آی نه به د سر نه دا وګورئ فوټو باندې اوکې وکړو ایډیټ فوټو او دا سکرین شاټ چې موږ راواخیستلو ایډیټ هم کړو دا به ورته اپلوډ کړو کله چې دا اپلوډ کړو دلته لږ لوډینګ کېږي اپلوډینګ روان ده بیا به دلته پاس وګورئ ویډیو باندې اوکې وکړئ او کسټم باندې به اوکې وکړئ بیا به دلته پرامپټ موږ نه غواړي نو هغه دوهم موشن پرامپټ ورته پیسټ کړئ ورته سینډ به یې کوي همدې طریقې سره سټیپ بای سټیپ به تاسو دا 15 واړه ویډیو جوړوئ خو د هرې ویډیو اخر نه به سکرین شاټ اخلئ چې کنسسټنټ ویډیو راشي یعنی مثال معلومه نشي چې دا بل پارټ شولو هماغه کنسسټنټ کریکټر هر څه به صحیح معلومیږي نو اپ سکیل مې کړله ویډیو کله چې اپ سکیل کړله ایچ ډي شوله دا به زه ډاونلوډ کړم نو زموږ د دوهم سین هم موږ سره ډاونلوډ شو موږ راځو چیټ جی پی ټي نه د دریم څلورم سین پرامپټ کاپي کوو موشن صحیح ده څلورم مې کاپي کړلو بیا به راشئ ګیلرۍ ته او دغه بل سکرین شاټ به موږ ډیلیټ کړو هغې نه ویډیو جوړه شوله کومه چې د آخري سین موږ جوړ کړو دا ویډیو موږ پلی کړو اخر کې به دې نه هم سکرین شاټ واخلو دا وګورئ اخر کې د ویډیو په اخر کې به سکرین شاټ اخلئ دا به موږ کټ کړو سکرین شاټ ټیک ټاک سایز کې به کراپ کړو او دغه بل سکرین شاټ به زه ډیلیټ کړم هر ویډیو سره به تاسو همداسې کوئ دا وګورئ دا ما سیف کړلو ابل سکرین شاټ به ډیلیټ کړم ټیک ټاک سایز کې ما سره دغه کراپ مې چې کړو دا پاتې شولو بیا راځم ګروپ کې آی ته او په ګروپ کې آی کې به زه بیک لاړ شم فوټو به اوکې کړم دا وګورئ او ایډیټ فوټو به اوکې کړم دې کې به زه دا چې کوم سکرین شاټ ایډیټ کړو اخرنی دا به راواخلم ډن به یې کړم دلته دا اپلوډ کیږي کله چې دا اپلوډ شولو ګورئ خوا کې ورسره ویډیو اپشن راځي په ویډیو باندې به اوکې وکړئ کسټم به اوکې کړئ او هغه بل پرامپټ ورته پیسټ کړئ بیا به ورته ولېږئ دا وګورئ زموږ دریم چې کوم سین د ویډیو دریم سین هم موږ سره جنریټینګ شروع شولو په ګروپ کې آی کې دا وګورئ همغه ځینې ویډیو شروع کیږي د سکرین شاټ دغه فایده لري چې کنسسټنس راشي صحیح ده یعنې مثال یو رقم راشي دا ویډیو معلومه نشي نو دا به زه اپ سکیل کړم کله مې چې اپ سکیل کړله دا به هم زه ډاونلوډ کړم په ایچ ډي سایز کې نو دې طریقې سره ملګرو په ویډیو کې ما درته ټول پارټونه ښودلي دي تاسو په طریقه باندې پوه شوي نو ویډیو دلته لږ سکیپ کولی شئ خو اخره پورې حتما وګورئ تاسو ته د دې د ایډیټینګ طریقه هم ښیم او دا مکمل چې څومره سټیپونه دي نو هغه بل سکرین شاټ ما ډیلیټ کړلو اوس راځم د دې ویډیو اخر نه بل سکرین شاټ اخلم دا وګورئ په اینډ کې دې نه ما سکرین شاټ واخیستلو دا سکرین شاټ زه ایډیټ کوم ټیک ټاک سایز کې کراپ کوم صحیح شو هر ویډیو سره به تاسو همداسې کوئ ویډیو لږ وخت نیسي ملګرو زحمت غواړي خو د دې ویوز ډېر زیات دي نو بل سکرین شاټ ما چې اخیسته و ډیلیټ مې کړو اخرنی ما سره پاتې شو بیا راځم ګروپ کې آی ته دلته اپلوډ باندې اوکې کوم ایډیټ فوټو ورته اوکې کوم او دا سکرین شاټ هم راخلم چې دلته اپلوډ شي او بیا زه خپل پرامپټ ورته ورکړم نو دا اپلوډ شو ویډیو باندې اوکې کوم کسټم اوکې کوم او کوم پرامپټ چې موږ سره ده هغه مې ورته پیسټ کړو د دې څلورم نمبر سین نو دا وګورئ دا موږ سره جنریټینګ شروع شولو
دا چې کله جنریټ شول دا ویډیو نو دا وګورئ ملګرو همغه ځینه ویډیو شروع شوله کوم ځینه چې موږ سکرین شاټ دا به زه اپ سکیل کم او دا به هم زه ډاونلوډ کم موږ سره ډاونلوډ شوله نو دا ملګرو هم دې طریقې سره سټپ بای سټپ ما ټول سینونه جوړ کړو په ویډیو کې موږ درته وښود اخرنی شپږم سټپ دا شپږم سین دا ما کاپي کړو چټ جی پی ټي نه او دې ویډیو ته راغلم ابل سکرین شاټ به ډیلیټ کم د دې ویډیو نه به سکرین شاټ واخلم په اخر کې دا وګورئ ویډیو مې پلی کړه په اخر کې دې نه زه سکرین شاټ اخلم کله په اخر کې سکرین شاټ واغستلو ملګرو دا سکرین شاټ به زه کراپ کما په ټیک ټاک سایز کې او بل سکرین شاټ به زه ډیلیټ کما صحیح ده هم دې طریقې سره به تاسو هر سین هر یو کلیپ سره کوئ نو دا د اخرنی سین د زمونږ کرو کې آی ته راځو اپلوډ فوټو باندې وکې کوم ایډیټ فوټو وکې کوم دغه فوټو سکرین شاټ راخلم او بیا دلته ویډیو ورته سلیکټ کوم ویډیو مې چې سلیکټ کړله بیا دلته پرومپټ ورته ورکوم کسټم کې نو دا وګورئ دا پرومپټ مې ورکړو دا زه جنریټ کوم نو دلته په ګروپ کې آی تاسو هر ورځ یو ایمیل کې تقریبا تاسو 26 کې 25 ویډیوګانې جوړولای شئ صحیح ده چې هغه لیمټ پوره کیږي بل ایمیل نه ورته لاګین کیږي سبا بیا هغه کې لیمټ 25 نور جوړولای شئ دا بالکل فری د ګروپ کې آی او ډیر ښه ویډیو جوړوي تاسو کتلای شئ دا بس اپ سکیل کما اخرنی سین هم زمونږ جوړ شولو هم دې طریقې سره دا به ډاونلوډ هم کما نو دې طریقې سره دا ما چې کوم مثال تاسو ته درکړو تاسو کولای شئ په همدې طریقې سره دا کیمرا په یو میګي باندې نصب کوي یو لړم باندې نصب کوي یو مار باندې نصب کوي هغه ولېږئ نو دې تر دې پرام کې به صرف تاسو هغه چټ جی پی ټي ته لیکئ چې مثال زه په دغه شي باندې دا ویډیو جوړول غواړم مثال سنیک ورته لیکئ ټینټ ورته لیکئ هر څه چې ورته ولیکئ صحیح ده نو دا تاسو په ویډیو جوړولای شئ نو ما تاسو ته مثال درکړو طریقه مې درته وښودله د ماوس وګورئ یو چې کوم اولنی سین دویم او دریم دا ما راواخیستلو کې کټ کې په نمبر سره چې کوم اول موږ ډاونلوډ کړی دوهم او دریم او څلورم او پنځم صحیح ده دا مې راواخیستلو کې کټ اخري لوګو به ته واټر مارک به ډیلیټ کړم د هر یو سین ته به زه والیوم لږ زیات کړم دا کتلی شئ ملګرو بس دومره ایډیټ غواړي ایډیټ هم زیات نه غواړي والیوم مې زیات کړلو او د دې سپیډ به لږ سلو کړم تقریبا 15-16 سیکنډه ویډیو دا موږ سره 7 سیکنډه ته ورسیږي 8 سیکنډه ته به ورسیږي صحیح ده چې دا ټول یو ځای شي هر یو کلیپ دا به زه په ایچ ډي کوالټي کې لس اتیا یا 4K کې تاسو ویډیو سیف کولی شئ دا وګورئ ملګرو ویډیو ما سیف کړه دا نور کلیپونه به زه ډیلیټ کړم او ویډیو تاسو وګورئ زه پلی کوم تاسو دې ریزلټ وګورئ نو دغه ملګرو مکمل پروسس تاسو ته مې وښودله د ویډیو د جوړولو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي همدا ویډیو تاسو خپل ټیک ټاک ته فیسبوک ریلز ته یوټیوب شارټ ته اپلوډ کولی شئ سمپل به راشئ د دې سین لاندې به ورته ولیکئ په چټ جی پی ټي ته چې رایټ دس ویډیو ټایټل ډسکرپشن اینڈ هیشټیګ یعنی مثال ما ورته ویل چې دا کوم پرومپټ تا ما ته راکړل د ویډیو لپاره دې لپاره ما ته ټایټل هم راکړه ډسکرپشن هم راکړه هیشټیګ هم راکړه نو اول ټایټل یې راکړو بیا ډسکرپشن راکړو بیا هیشټیګز راکړه ټایټل به کاپي کوئ ویډیو چکر اپلوډ کوئ ټیک ټاک یوټیوب هر ځای ته دا ټایټل به ورکئ په یوټیوب کې ورته دا لاندې ډسکرپشن ورکئ او هیشټیګ هم تاسو ته لاندې درکړي دي په ټیک ټاک یوټیوب کې دغه هیشټیګ هم ورسره ورکئ ویډیو اپلوډ کړئ نو دغه مکمل پروسس په دې هیله ویډیو خوښه شوې ضرور لایک کړئ ملګرو سره هم شیر کړئ تر بل ویډیو پورې په لویه لامه سپارم خدای پامان